بسم الله الرحمن الرحيم لما الافخان نمضي سابق كنصف واضحيم الذي سيقن نخاص يتعلق ساتر ما استوقع ما ببشاور كده في خبر كي چونك من قسم قسم مسائل خموم تدغة دي كي دكتور سمار جيكم دي ومسالة واغا زمون دي بيردك سر جيكم دي داتا چو نو دائينا زمون دي كنسرکشن دار جيكم دي اغا نكي نو داگه دفورا مون اغا خلی زلی دا وقت مطابق بي بولك دا اغا سمون نخورو دا اغا جيكم علاقے امبیز دی آئی مینیز وہ اگیل امبنگ لاڑو چونکہ دا دئی زمین وری بھی چیز دن تک عوام دا آگی لیے کو کی لیے کندے تحفظ ورگی تو آگا خلق چیز دی آگا فرم کو مکمل تو گا ناکام شو دا زماز آگا کم دا گیرٹی نمی کار جو گا تقریباً در وز ہو اور بیاد امیان شروع کم دے نگا خکار تو نو ما سرا دل تک ایک اچھا سزا کی جی کم دے بائی چانس میں وہ ویلی ایف ایم 93 کم آر جی دی آگا ملو شو او اغي ته ما دا خلک غني ولا نه کوي دا شرمات یو مسله نه دا ملک هم زمونږ دی دا خور هم زمونږ دی دا ملک او سیدون کی خو بیا هم چې ګنې موږ دا حق چې کم دی هغه نه ملایوي دي دا د ماجرو کوم دی دا باندې نو باندې موږ منډې ترې وکو الان کې زمونږ حق دی دا د یو ملک قانون چې بدل باندې لاګو کوم کا دا ادارې چې کم دی دغه ته لاړ بیا چې کم دی کې دې سره کله زما دا ملاقات شو دا خپل ستوند ما کې ته کې خو دا نو دې ما ته وي دا معمولی خبر دی ان شاء الله دې کې بدل تر تاسو لا ویناو ته او څنګه غنو خو دا ما یقین لکې ته هر یو داسې کار چې هغه وړ ادارا یو دغه انتظامیا نه نه کې کولند څنګه ممکن چې دا وږي خو دې سر تقریبا ما ته اطلاع چې چېرته تاسو راشئ او هلته چې ورځم نو د تاسو مره کوم سامان چې وغم راورسېدلی وو او تقریبا په منټونو د میاشتو کومه منډه وه کومه مسله وه هغه دې ما ته چې ګندې په منټونو کې حل کا د دغې کوم پشا چې لاس وه هغه د اے سي صاحب خالد خان او د محبوب علي نو دې ته زه هرې تفصیل پیش کوم او الله دې داسې وکړي چې د هر ډسټرکټ د دغه شان افسران دغه شان نمایندګان الله پر ورکړي موږ د ډېرې زیات شکریا ده.